أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المائدة آیت نمبر 58. مخ کی آیت کی وہ 58 نمبر آیت کی اللہ تعالیٰ مومنانو تے خطاب کرے وے اے مومنانو ہاگ کسان کو دوستی من سے کم سے تا سے دین باندھی ملنڈی وہی جتا سے دین نہ لو دی جوڑے نن اللہ تعالیٰ آمدہ خبر یو زلبیا کری وے اے مومنانو آ خلق کو دوستی من سے کم سے تاثل مانزت اذان وکڑئی اعلان وکڑئی دے پاگے بانے استحضا کبھی ملنڈ کبھی پسخند کبھی دے تاث دل مانز کو اعلان بانی پ اذان بانی دے ملنڈ وہی. اللہ تعالیٰ فرمائے و ادا نادے تم او کل سے تاسو نادے تم غگ وکڑئی نادا یونادی مناداتن باب دی مفعالی دا و معنا دی غلق کولو و معنا دی اعلان کولو وقتی کی شما صدا بکنید کل سی تاسی غلق وکڑی اذان وکڑی الی الصلاة المانزل را اتخذوها دی ونسی دا غا اذان دا اعلان حضوان و ملندو ولعبا او پلوگو باندی لدین ملند جوڑی کی لدین لوب جوڑی کی ذالک اللہ دی دی وجہ وائی وائی دی ولی پا اذان باندی ملند وائی پا اذان باندی پس خند کوی استحضا کوی ذالک جو دی دغ استحضا دا ملند دا توقی بی انہم پا سبب دی دی دا یقنن دوی سی دی قوم لا يعقلون دي دس قوم دا لا يعقلون دي نپوهيگي عقل نلري فکر نلري كتاسي سوچ وکري داي مو كتاسي اذان كي ايوه دس خبرم نست سي پاگه باني چوك پس خاندو كي الله اكبر الله اكبر الله دير لوي دا الله دير لوي دا نو داخو معلوم خبر دا دي زمكي دا اسمانو نو خالق دا رازق دا رب العالمین دا لوی ندا ولی لوی ندا پا دی کی ملند چیخ ترا اشہدو اللہ الہ الا اللہ زگواہی ویم سلا اللہ نسوا بل معبود نشتا رفتیام نشتا توحید دا پا دی اشہدو ان محمد رسول اللہ زگواہی ویم محمد دی اللہ تعالی رسول اللہ دا خطول دنیا منی سی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی اللہ رسول اللہ یا اللہ پیغمبر دا حی علی الصلاة راسی المانزتا عبادتا دا خمک چک اتنو تنر ابولو نی دشمنی تر ابولو نی دلتا چک کانسرت دا نی دلتا چک باجی دنبوری دی والک المانزتا راشی یا اللہ عبادتا راشی حی علی الفلاح اخلاصون جای تراشی تس پدی کی خصو چکی پدی آزال کی قومیت پی که نست ده ده دی پختنو غگ نده سی پو پارسیبانو بدو لگیگی ده دی افغانانو غگ نده سی پو پنجابیانو بدو لگیگی ده دی پنجابیانو غگ نده سی پو افغانانو بدو لگیگی
دا دی عرب و غغ نده چه پا عجم و بد ولگی دا رب العالمین تدرابولی دی نبی علیه السلام رسالت تدرابولی المانزو تدرابولی کامیابی تدرابولی دا ولی بد دروانی لگی دا خو باید تو پا خپل را مندی که عقل لری معلومه دا پا اذان که دی ملند و جای نسته دی پسخند جای نسته و تا که عقل نسته سی پا دی باندی پویشه ذالک دا ملند پسخند دی بی انهم دا پا سبب دی دی دا هم دوی سی دی قومون دی دا سی قوم دی لا یعقلون دی اذان پا حقیقت نپوهیگی سی پا دی که چمره لوی لوی خبری دی دست خبری دی سی پاغی که دی هیچ چال والا برتری نست غیر لالله و دی الله دی رسول او دی الله لدین قومیتو عصبیتو نجادو سمتو تورو سپینو زیرو مالدارو خوارو امیرو وزیر دا خبری پکی نست پا ازان طول یو رب العالمین دی نبی اسلام رسالت تدرا بود دی پی نپی که دی پا دی پس خند کئی دا سی خلکو سر باید سرائی دوستی و نکی کم سی پا ازان ملندی ودی دا به ډیر او تاسې بزرگانو اورېدلي داسې خلک سته کافرانو کې هم سته دلته مسلمانانو کې هم بعضې منافقین سته نعوذ بالله من ذلک ما خپله خو مې نه دي اورېدلي خو د نورو له خولې نه م اورېدلي افغانستان کې دغه له امریکایانو د دوی له د مزدورانو نه مخکې روسان راغلي ول د هغو هغه غلامانو ته د کمونستان ویل اکمونستانو بویل وای ترڅو سی دا غسپین چرگان لدی ملک نو ورک نسی او دی دا غچیغی ورکی نشی دا ملکونه ترقی نکی دا پیشرف نکی سپین چرگانو نبی ملایان مطلب بو او دی لچیغو نبی دا ازانون مطلب بو آغا اللہ تعالی سپین چرگانم ساتلی ازانونیم ساتلی دی اللہ تباکو افغانستان پوی دا پروس کم ختم شول نن سبام دا بازی دی امریکانیانو بچان هم دا خبری کئی دا با انشاءاللہ دا مرکی گی دی دا مزدوران با مرکی گی هم دا غا ازانون بایی هم دا غا اعلانات بایی او دا غا مسلمانان بایی دا سی خلکو سر دوستی مکوی اللہ موتا توایی عزتمندو دی قرآن پا اعجاز با دی سرائی ناشنا سو پویشی دا غا آیت شریف سی سرائی وی سی دا دا وس نازل شوید دا نن نازل شوید که تاسی دا خپل ما حول تا دا خبری با تاسیم دیری او ریدنی پا آزان بانی رشخند کهی پا دین بانی رشخند کهی پا اسلام رشخند بگی تو با گمان که از دا آیت وس نازل دا موتا تو ایوالا کل دی خلق کس راندوالی مکو او دیده یو نیم زر کالا و تیری قرآن طول ام دسی دا سی هر وقت وای دا تر و تازهی دسی سوچ با ونکلی سی دا زاری خبری دی تو با از دا وس نازل شوی قل تور توایا دا الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام توای تاسو دې خبرې ته سوچ وکئ دا یهود نصارا یا کافران هغه په موږ مسلمانانو باندې څه شی عیب بولی په موږ کې څه نقصان ده تاسو دایمه ټول دین مطالعه کوي ټول شکر الحمدلله مسلمانان دي موږ په اسلام کې دی عیب خبره کوم جایله موږ وای اشهد ان لا اله الا الله لا الله نه سوا بل اله نشته اشهد ان محمد رسول الله محمد دی اللہ تعالی رسول اللہ آسمانی کتابون حق دی تورات حق دی انجیل حق دی موسیٰ علیہ السلام پا حق پیغمبرو عیسیٰ علیہ السلام پا حق پیغمبرو دا دی مغدین دی زکاة ورکوی غریبانو سر سلی رحمی کوی روجہ نسی سک تقوی پرزگاری در پکی راسی نفس صفائی در پکی راسی حج تزی دی اللہ تعالی بیت اللہ تزی دا طول دین تاسی متعلق کئی پا دی دین کی دی نقصان جائی چی شایده هیچ دی نقصان جائی نستده دی باید لادی موگ دیر عزت و کی دا یهود نصارا سوالا که تاس خودی موگ پا کتاب ایمان لری پا تورات تاس خودی موگ پا پیغمبر ایمان لری پا عیسی علیہ السلام پا انجیل ایمان لری پا موسی علیہ السلام ایمان لری دی باید دی موگ اکرام مو کی دی امدا خبر پا موگ کی عیب بولی اکم سی دی موگ کمال ده آغا پا موگ کی عیب بولی وسی او یهودی راسی یو اندو راسی دی مخ پا قرآن ایمان راولی دی مخ پا پیغمبر ایمان راولی مگ دا خبر پا دی که عیب بولو که کمال بولو مگ دستیور تا ایمان دی مبارک سا اللہ تعالی دی خیر و برکت در کی اللہ تعالی دی نور در تا هدایت زکر دی ما پا کتاب دی ایمان راولی دی ما پا پیغمبر دی ایمان راولی
دما په رب العالمین دی ایمان راوړ. اوس موږ د دې په تورات په انجیل په زبور په موسی په عیسی په ټول انبیاو ایمان لرو. دې همدا خبر په موږ عاید بولې چې داسې ولیکی. قلت اوایه دوی ته اے اهل کتابو هل تنقمون، آیا تاسې عیب بولې په موږ باندې؟ نقمه ینقمو باب ضربه ده، عیب بلل، عیب شمردن. اے اهل کتابو آیا تاسې عیب بولې منا د موږ نه؟ دا ظاهرا استفهام ده، معنا د نفی پکې ده، استفهام انکاری ده. لا تنقمون منا، تاسې له موږ نه عیب نه بولې، الا ان، مگر دا خبر په موږ کې عیب بولې، آمنا بالله، چې موږ ایمان راوړی په الله، وما او په هغه کتاب انزل الینا، چې هغه موږ ته نازل شوی قرآن، وما او په هغه کتاب باندې انزل، چې هغه نازل شوی ده من قبلو له قرآن نه وړاندې تورات انجیل. تاسې دا خبر په موږ کې عیب بولې، دا د عیب خبره ده که دا د کمال خبره ده؟ د کمال خبره ده، کمال په موږ کې عیب بولې، دا عجبه خبره ده. وان او تاسې دا عیب بولې په موږ کې اکثرکم فاسقون، چې تاسې اکثر بدکاران دي، یعنی داسې تاسې بدکاران یی او موږ سم خلک یو. اوس د موږ دا ښوالی دا تاسې عیب بولې ځکه تاسې بد خلک یاست. دا رښتیا هم چېرته سې خلک بد سي، بیا هغه یو سړی سې پکې ښه وي، هغه بیا پکې بد ښکاري، نو تاسې فاسقان یاست، بدکاران یاست. اوس په موږ باندې دغه ایمان عیب بولې. قلت ورته وایه د یهودو نصاراو ته هل انبئکم، آیا زه تاسو ته خبر درکم؟ نبأ ینبئ تنبیئ، باب د تفعیل ده، لنبأنا نبأ خبر ته وایي، نبأ ینبئ تنبیئ خبر ورکول، آیا زه خبر درکم؟ بشر من ذلک، په ډیر بد باندې، من ذلک له دغو نه چې تاسې په موږ عیب بولې. تاسې خو په موږ باندې دا خبره عیب بولې چې موږ په الله په آسماني کتابو ایمان راوړی، موږ به تاسې ته له دې نه په ډیر بد شي خبر درکو، مثوبتن په اعتبار د ثواب سره، په اعتبار د بدلې سره، د عوض سره، عند الله په نزد الله تعالی. هغه څه شی ده؟ من، هغه ډیر بد هغه څوک ده، لعنه الله، په چا باندې چې الله لعنت کړی، له خپل رحمت چې لري کړی، وغضب علیه، په چا باندې چې الله تعالی غضب کړی، وجعل منهم القردة والخنازير، او چا نه چې الله تعالی خنزیران او شادوگان جوړ کړي. قرد دا جمع د قردن ده، شادو ته وایي، بزو ته وایي، شادی. خنازیر جمع د خنزیر ده، له چا نه چې الله تعالی خنزیران جوړ کړي او شادوگان جوړ کړي. وعبد الطاغوت، او له چا نه چې الله تعالی بندگان جوړ کړي، الطاغوت د شیطان، طاغوت دا شیطان ته وایي، مبالغه ده په طاغی کې، طاغی سرکش ته وایي. عبده دا جمع د عابد ده، لکه خدمه جمع د خادم ده. او له چا نه چې الله تعالی د شیطان بندگان جوړ کړي، اولئک دغه کسان، دا په چا چې الله لعنت کړی، غضب کړی، شادوگان و خنزیران د شیطانانو پیروان دي نه جوړ کړي، اولئک دغه کسان، شر دا ډیر بد دي، مکانن په اعتبار د مرتبه، و اضلو او دی ډیر گمراه تر دي، اضلو ډیر گمراه دي، عن سواء السبیل لسید لارینا، دا اضافت تی صفت سوی دا موصوف تا، عن السبیل السواء لسید لارینا لمستقیم لارینا، دا لسید لارینا ډیر گمراه دي. کرندی جی پوری بستا په دی آیاتونو کې دی پرون پشان الله یو ځل بیا مؤمنانو ته دا خطاب وکړو چې هغه کسانو سره دوستي مه کوئ کوم چې تاسې په دین باندې ملنډې استهزا کوي، اذان باندې ملنډې کوي، نور د دین په شعائرو د دین په عباداتو باندې ملنډې کوي. او بل دا بعضې خلک دا سوچ کوي چې یاره په موږ مسلمانانو کې څه نقصان شته، نو ځکه دا کافران په موږ اعتراض کوي. دا به افرادو کې به نقصان وي، یو سړی نیم سړی کې، نور د موږ په دین کې نقصان نشته.
دموږ دین دا کامل دین ده، دموږ په دین کې نقصان نه بلکې دا موجب دی مدح ده، دی هغه کمال په مخ کې نقصان بولي. نو له دې خبرو نه متاثره نه شئ چې یاره دای کافرانو اعتراض به کجی، دا دې اعتراض هیڅ معنا نه لري، دی دموږ په دین کې هغه د کمال جای هغه نقصان بولي د خپل ناپوهي د خپل جهالت له وجې نه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله داني قرآن كريم ترجمه وتفسير قبل حضورك قبول ومنظورك كتس زيادة نقصان شويك مختمع في وقر الدنيا والآخرة سعادتهم نسيبك. يا الله دي تادي بندگان ودي أنبياء ودي نيكان وصالحان ومن محبتهم بزرك واجه دي كافران ودي دين دي دشمنان بغض و کراهیت هم په زړه کې واچوي. یا الله دې تا د دین توفیق هم نصیب کړي، عبادات طاعت هم خپل حضور کې قبول منظور کړي. یا الله اسلامي ملکونو کې امن و امان راولي، خصوصا د حرمینو په علماو په نیکانو په صالحانو په ټولو خلکو باندې فضل و رحم وکړي. یا الله کوم کسان سي حرمینو ته د هغو باشندګانو ته غلطي ارادې غلط نیتونه لري، یا الله ته دې یعنی ارادي نیتونه په دې باندې مسلط کړي، مسلمانان دې له شر او له ضرر نه او زلل نه په امن او په امان وساتي. صلی الله تعالی علیه وسلم.